د سپیشل مهربان او بخون کې خدای پرامه په سلامونو مو هر کله کوم زره هلال زیم او تاسو شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاو د باسونو وړاندې کوم یورما په افغانستان کې خپل کار یو کال نور هم وغځاوه اسلامی امارت دی یونما د دفتر د کار د دوام هر کله کې وای چې هیله ده یونما وکولی سي د افغانستان او ملګرو ملتونو ترمنځ فاصله ختم یا سره ونکلوي همدار از نورو نړیوالو ادرسونو هم د یونما د کار له دوام څخه کلای کړي دا چې یونما به په راتلونکي کار کې یا د کار په دوام کې کوم اقدامات وکړي یا څه باید ترسره کړي د نن شپې باس مو پر همدې ده په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي هر یو سیاسي شنونکی ښاغلی وحیدالله غازی خیل د سولې او پراختیا سازمان مشر ښاغلی زمانګل دهاتی در سره او پخوانی ډیپلومات ښاغلی عزیز مارج د تاسو ښه راغلاست وایم په خیر الله پروګرام ته مارج صاحب اول که د یونما په اړه ووایاست چې څه وخت اولې رامنځته سو مننه زه تاسو ته تاسو تخنیکي همکارانو ته ډېرو قدرمنو میلمنو ته د لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم وعلیکم السلام ګوره دا خپله یونما چې ورته وایي یو ان ای MA یا مثلا United Nation Assistant Mission in Afghanistan یعنی دا یو ماموریت دی مرسته و چې په 28 د مارچ د 2002 کال د امنیت شورا د 401 قطعنامې پر بنیاد باندې دا اداره د افغانستان لپاره جوړه شوه تقریبا تر 2003 کال پورې د 1200 شاوخوا کارمندانو چې 850 افغانان په دې کې په کار باندې اخته وو بیا دا تر 2020 کال پورې په مختلف حالتو کې تمدید شوله فارها دته اهداف او مقصد په افغانستان کې سولو امنیت او ثبات په 2002 کال کې د دې په موخه باندې جوړه شوه نور اهداف یې دته د طرزالعمل پر بنیاد باندې له دولت سره دولتي چارو کې مرسته وه لکه په ټاکنو کې به دوی مرسته کړې وی په انتخاباتو د پارلماني کې همدغسې د سیاسی مسائل د افغانستان کې اوس خو نظام تغییر کړی جمهوریت نسته اسلامي امارت ده په دې کې تابند دیغوی کارونو کې هم تغییرات راځي په څه کم دریو کلو کې یونما د افغانستان د پاره څه ترسره کړی دي چې هغه د دوی د کاري له چوکاټ سره برابر ده ګوره دغه اداره په دغه 2003 کال کې هم په قطعنامه د 1499 وغځېدله تر دغه 2003 کال ته ولسم د مارچ پورې نو اهداف د دې وخت کې هم مشخص معلوم وه ځکه دوی ته نه دا نه وه چې ټاکنې مثلا سولو امنیت او ثبات لپاره توس امنیت شته دا واقعیت خبره ده اما دوی په تبادل د زندانیانو کې هم کار کاوه دوی حقوق د بشر غږ هم پورته کاوه او تقریبا دغه طالبانو له حاکمیت رادې خوا ته څه باندې 2.5 کاله دوی همیشه په ټولو مجالسو کې د نړیوالو چې افغانستان پاک له وکړي د ملګرو ملتو وه که خپله روزا او تنبایه وه او یا د مارپتن سینزیل دوی غږ پورته کړی ده د افغانستان لپاره ملاتګري کړې ده سړی حق باید ووایي ځکه همیشه یې ویلي چې افغانستان نیاز لري خصوصا ملت له مرستو سره دا کار یې کړی ده او بیا په زمن کې جلد دی د تعامل او د رسمیت هم کړی ده هو یوه خبره باید سړی عدالت وکړي په 20 کالو پخواني رژیم کې دوی په دولتي چارو کې مداخله کړې چارواکي ټاکلي دي چارواکو به خپله نارې ویلې چې فلانی وزیر یا معین یا دا یا به پارلمانه مګر پورته کېده چې یونما به یې ټاکلې یعنې دوی به مداخله کوله دا چې یونما ټاکنې کولې دوی له خپل کاري چوکاټه په دغه برخه کې وتلي که نه دا د دوی په کاري ساحه کې راځي نه د دوی ساحه کې نه وه دا استخباراتي لوبه وه دا مداخله وه دا اکثره وه ادارات چې جوړېږي یا خیریه یا نورې چې راځي دوی ځان ته خپل اهداف خپلې موخې خپل استخباراتي کار لري دا په حاکم نظام باندې اړه لري چې محدودې کړي دغه اوس ولې یونما مداخله نه کوي دا اوس ولې مداخله ولې نه سي ویله چې فلانی چارواکی وټاکه آیا تاسو وایئ چې دوی به له د طالب چارواکو نه تقاضا نه دي کړي سل په سلو یې کړې ده هم یې له متقي نه کړې ده هم یې له ملا حسن نه کړې هم یې له ملا کبیر نه کړې هم یې له ملا یعقوب نه اکسوم چې ورسره اړیکې ته ملا ذبیح الله اخونده پورې ټول نه کړې ما دوی رد کړې ده
ځکه دوی خواشینې خوشحاله نه وه بودی چې تقریبا دوی تقریبا دوه میلیارده پورې دوی وایي چې موږ مصارف کړي دي په دې دوه نیم کالو کې اما خبره دی که صحیح ده بودنې ښه ده افغانستان انزوا حالت کې ده تقریبا یوازنۍ لاره چې ملګرو ملتونو نړیوالو سره تعمینېږي همدا یو نما ده په خپل ته مصارف خپله کوي پرسونل د افغانستان ته هم تنخوا ورکول کېږي ورسره هم اخته دي کار کوي او که چیرې دې ته یو برنامه پروګرام جوړ شي پرې نه خوده چې په کورنۍ چارو کې مداخله وکړي دوی استفاده وشي بودنې ښه ده مارج صاحب اوس چې د دوی د کاري لاهې له مخې چې دوی سوله باید سولې ته کار وکړي انتخاباتو ته انتخابات هم نشته او امنیت هم راغلی دغه دو برخو د یونما کار سخت کړی کې اسانه کړی ده نه ګوره په دغه قطرنامه د اووبیس کې څه پنځلسم تاریخ هم دغه میاشت دوه ورځې مخکې دغه ماموریت تمدي کړه دلته هم نورې وظیفې ورکړې اعلان یې وکړ ویې ویلې چې د بشر حقوق خصوصا د نجونو د تعلیم او د ښځو د کار اشتغال په هکله به تاسې کار کوئ دوی ته دا دنده ورکړه او همداسې د مشارکت د نورو قومونو د نورو اقصارو په دولت کې دې ته هم زمینه مساعده وی او دا یې هم ورته ویلې چې شرایط د تعامل یا د رسمیت پیژندل د افغانستان د نړۍ سره او د نړیوالو مرستې جلبولو کې تاسې باید اقدام وکړئ مننه کوم عمده وظیفې د ته ورکړل شولې د وګړ تمدي دپاره یعنې یو نما بخښنه غواړم صحیح خبره تنه یې دې لپاره نه ده چې په 2002 کال کې څوارلس یې وکړه تنامې دې ته دنده ورکړه لایق جوړه کړه چې ته به ټاکنو کې سوله کې امنیت کې دولتداري کې دولتمردانو سره او همداسې بعضې مسایل د سیاسي کې به مرسته کوي مګر نن یې وظیفه بله ورکړه ده دا سر په سلو په دې نه ده چې په همغه بنیاد چې جوړ شوی ده دا به یې دامه ورکوي وظایف مختلف کېږي په مختلفو څانګو کې مرسته کوي ځکه ما وویلې چې دوی وظیفې مشخصې دي خاص استاد چې راځي هغه د یو خاص ماموریت دپاره وي دهاتي صاحب تاسو د یونما د کار په اړه په افغانستان کې څه وایاست بسم الله الرحمن الرحیم ملیزای صاحب سلام پر تاسو ستاسو تکنیکي همکارانو تلویزیون په لیدونکو او په بحث کې دوو قدرمنو میلمنو ته احترامات وړاندې کوم د یونما اداره په افغانستان کې په دوو مرحلو او دوو برخو د دې وظایف باید مطالعه شي یوه هغه یونما وه چې د بونله کنفرانس نه وروسته په 2002 کال کې رامنځته شوه او په هغه وخت کې هغه وظایف چې دوی ته تعریف شوي وو چې ډېر پراخه لیست وه چې ټولې برخې په افغانستان کې د ریفورم د اصلاحاتو د ثبات د سولې د ښې حکومتدارۍ د دیموکراسۍ په دا ټولو کې دی قانوني حق درلودی چې مرسته وکړي د نامنه یې هم معلومېدله په هغه وخت کې دوی په دغو دندو په سرته رسولو کې ډېر غښتلي نه وو اساسي دوه عوامل یې درلودل یو دا وه چې د بون په اول کنفرانس کې هغه لویه یا تېروتنه یا قصدي عمل چې عربیان وکړي او روسیې او ایران من پاکستان ته ډېر امتیازات ورکړل نتیجه کې جنګي جنایتکاران او په بعدو سابقو لړلي خلک د کرزي په مشرۍ قدرت ته ورسېدل هغوی په تر شلو کالو کې افغانستان قبضه کوي حاکمیت یې په لاس کې وه دیموکراسي یې مسخه کړه او اصلا نه تنها چې یونما ونتوانېدی چې په هغو برخو کې سم خپل وظایف ترسره کړي بلکې دنیا لوی قدرتونه هم دغو مافیا د کرزي په رهبرۍ په اصطلاح سره چلنج کړل او دوستی دا وظایف ته سره نشوای کړل دیاتی صاحب د بن په کانفرانس کې د یونما قصور څه و چې دغه مسایل تاسو انتقاد کوئ رامنځته سول نه دا خو داسې و چې د بن په کانفرانس کې ښه د ملګرو ملتونو په رهبرۍ چې دایر شوی و د دغو دوو لویو قدرتونو یعنې د امریکې اروپا او د دې د متحدینو لویه ګناه وه چې دغه پریکړه یې افغانستان ته ډېره ناروا او نامشروع وه او د هغو په نتیجه کې ټول پرابلمونه چې د 2000 کاله پورې رامنځته شول د هغو ناروا پریکړې محصول وو چې په دغه مدت کې د دغه پریکړې پر اساس یونما هم
ونتواند له چې هغه دندې چې درلودې په ښه وجه یې ترسره کړی. یاتي صاحب، هغه کار چې په بن کانفرانس کې وسوش تر ننه پورې انتقاد پې کېږي، وروسته له هغې یوناما څه کولی سوی؟ آیا دا وضعیت یې کنټرولولی سوی؟ نه، زه وایم چې یوه همغه ناروا پرېکړه وه چې د هغو شاته دغه دولتونه چې امتیاز یې واخیستی په دې پورې تړلې ډلې د بلوغ ته ورسېدې، حاکمیت یې په لاس کې وه، او اصلا یوناما نشوای توانیدلی، په توان یې نه وه چې هغه وظایف لکه چې و درست ترسره کړي. دا یو عامل و د دغو مافیایي ډلو چې حاکمیت یې قبضه کوي، یو قومي او تنظیمي مافیا یې حاکمه کړه. دوام عامل یې دا و چې دلته یوناما د آیساب سره پر څنګ کار کوي، یعنی د آیساب او د ناتو د لویو قوتونو دولتونو اقتصادي، نظامي او سیاسي حضور بله ننګونه وه چې یوناما نتوانېدا چې هغه وظایف چې ورته محول و چې هغه درست ترسره کړی شي. دا دوام عامل و. یوناما وړاندې له یوناما نه دلته هغه مشکلات چې تاسو یادونه وکړله، په دې کې یوناما باید مقصر وګڼل سي چې وی نه سوی کولی خپل کاري چوکاټ له مخې هغه اصلاح کړي او که نه؟ نه، زما باور دادی چې دغه مشکلات د بون په اول کنفرانس کې د ملګرو ملتو په مشرۍ دا اصلا ناتو امریکایانو وزیږول، ایران، روسیې او قسمن پاکستان ته هغه امتیازات ورکړل چې په وروسته کې دوی خپله هم تاسو ولیدل چې د لویو قدرتونو کې پاتې راغلل. او یوناما په دغه وخت کې اصلا دومره قوت نه درلودی چې بالاخره دغه ټول وظایف درست ترسره کړي. د یوناما په وروسته کې ډېر قصور د دغو وظایفو په سرته رسېدلو کې نه و، ځکه چې دی هغه توان نه درلودی، او د بلې خوانه دلته دغه لوی قوتونه عملا سیاسي، اقتصادي او نظامي حضور درلودی چې بالاخره د هغو وظایفو په سرته رسولو کې عملا مانع و. او دومه خبره دا وه چې یوناما په دغه وخت کې د آیساب سره یو ځای کار کوي او پټه د پاتې نه شي چې په همدغه موده کې امنیت شورا څوارلس قطعنامې د نظامي مقاومت یا د جګړې د بل پر ضد خپرې کړي. یوناما د دغو د عملي کولو لپاره په افغانستان کې له آیساب او شورا امنیت سره ملګري وه. او دومه خبره ده چې په وخت کې یوناما اصلا د دولت سره کار کوي او نه دا چې لکه اوس حالت چې دی. آیا یوناما په افغانستان کې خپل اغیزه درلود او که نیمګړتیا؟ نه، زما باور دادی چې دوی د خپلو محدودو سره په تلاش کړی وي، مګر دوی نیمګړتیا درلود. هغه وظایف چې ورته مطرح و هغه یې سره نه شوی کړی، بلکې د دغو رژیم د مافیا تر تاثیر او یا د زور لاندې همدغسې د لویو قوتونو حضور هلته چې هغو همیشه د ملګرو ملتونو په کول کې کله کله وینې استقلالیت ننګولی، دوی هم په همدغه لار کې ونتوانېدل. او دوی اکثرا د آیساب، ناتو او دغو قوتونو سره یو ځای د برنامو په عملي کولو کې صحیح وه. یوناما له ایجاد نه تر اوسه پورې باید کوم لوی لوی اقدامات کړی وای په افغانستان کې چې نن باید د دوی کار په هغه کچه چې توقع کې در ارزول سوی وای؟ دوه خبره دا ده چې دوی دخیل وو په هماغه وخت کې هم د اصلاحاتو په لړ کې، هغه نیمبند اصلاحات هم که په موږ وخت کې راغلي وي دوی کې دخیل وو، ولې د دې وظایف په اساسي توګه د موږ عواملو پر اساس چې ما وشمېرل چې دا دوه عوامل وو دی سرته نه دي رسولي. او دومه یوناما د 15 د آګوست نه وروسته کله چې جمهوریت سقوط وکړي او طالبان رامنځته شول، دا بله مرحله د یوناما ده. دا هغه وخت دی چې د طالبان چې یو سره قدرت راغلل، دا حاکمیت سرپرست حکومت امارات تحریم شول له دنیا نه په اقتصادي لحاظ باندې او اړیکو مناسبات حتی شول. دغه وخت دی چې یوناما په دغه وخت کې بیا بله وظیفه او دنده دا لري چې دوی د دولت سره مستقیم د هغو کومکونو چې بالاخره په افغانستان کې په دوو برخو کې باید ترسره شي مستقیم کار نه، بلکې د نړۍ او دنیا د ملګرو ملتونو وظایف دی ته مستقل ورته غواړه شول، چې په دغه مرحله کې دوی دوه برخې سوله او ثبات او بالاخره د بشري ناورین
کنترول و چې په دې برخه کې دوی البته مانا تر اوسه ندیاتی پورې سیب غازی خیل سیب افغانان څومره راضی دي دیونه مالا کار په افغانستان کې دلوی خدای په نامه سلام کوم ټول ته. ښه، یو خو زموږ توقعات یو د دوی خپل کارونه وي. من خو زه فکر کوم چې په اول کې چې یونما رامنځته شو د 2002 کال شپاړسم د مارچ باندې حکومت هیڅ ظرفیت نه درلود یا ډیر کم و، نو د موسساتو ته دنیا توجه وکړه، یونما ته یې وکړل او د دوی له لارې باندې مرستې کیدلې او دغه ظرفیتونه دلته جوړ شو. په دا شل کالو کې کاري چوکاټ یې مکمل کړی که د افغانانو توقع یې پوره کړی؟ خبره داسې ده چې زموږ توقعات څه شی دي او د دوی څه شی دي. دلته د ګټو مسله ده، دوی خپل کارونه کړي دي. یونما من چې څه توقع لرو داسې ده چې دا موږ پورې اړه لري چې څنګه کولی شو موږ خپل توقعات له نورو نه برآورده کړو. توقعات مو جګ دي که ټیټ؟ زموږ توقعات همیشه موږ خو تاسې ته پته ده چې احساساتي خلک یو، غرني خلک یو، ډېر په احساساتو باندې خبرې کوو که نه. دلته چې دنیا راغلې ده، اوس ګورې اول امریکا چې په افغانستان باندې تیری وکړه په 1 اکتوبر 2001 کال، هغوی خو ویلې چې وروره موږ دلته نه راغلي چې د بشر حقونه ښه حکومتولي دا رامنځته کړو، خو په موږ برید شوی دی او اسامه بن لادن کړی و هغه په افغانستان کې دی، خو دې دپاره راغلی. پرون چې خپله راغی حقوق بشر وای موږ نه تامینوو، نن بیا څنګه دوی چې نسته تامینوي غوښتنه کوي؟ دا خو د دنیا لوی قدرتونه دي او موږ خو ډېر غریب خلک یو، افغانستان ډېر غریب هیواد دی او خبره داره چې موږ د دنیا په مرستو باندې چلیږو. زموږ د عاید څومره دي، زموږ د مصارف څومره دي، دا اوس خو دوی دا کومکونه کوي د یونما د نورو موسساتو سره. او بل د دوی په مینډیټ کې خو 2003 کې یو څه تغییر هم راغلی دی، پخوا د دوی وظیفې یو شوې، اوس نور شیان دوی کوي. یونما نو که یونما نه وي نقصی څومره دی او کوي ګټه یې څومره ده؟ خو کوي خو یو ګټه خو لري چې د دنیا سره د افغانستان روابط، د کومکونه دلته، موسسات او د ملګرو ملتونو دغسې یو دفتر شتون خپله افغانستان ته یو اعتبار ورکوي. خو که نه وي دا خو افغانستان منزوي کیږي، خلک متضرره کیږي که دا نه وي. درسته ده، خو دلته بیا اساسي سوال څه شی دی چې نړیوال تاسو ویل چې کله امریکا راځي افغانستان ته وایي چې حقوق بشر دپاره موږ نه یو راغلي؟ بالکل، هلته چې داخل وو حقوق بشر که نغزم کیدی دوی وچ په موږ پورې اړه نه لري، اما نن چې دوی نسته حقوق بشر غواړي، دغه نړیوال قانون کې دوی سرغړونه کړي که دلته سوي؟ داسې ده چې دا خو د خپلو ګټو نه دوی خپل تعریف کوي. اوس داسې هیوادونه دي چې هلته هم ډېر د بشر حقونه نه مراعاتېږي، خو د دوی ګټې دي ورسره هېڅ انتقاد پرې نه کوي که نه. دا خو چې کله د دوی ګټې وي چېرته هلته بیا ډیموکراسي یادوي، د بشر حقونه یادوي، ښه حکومتولي یادوي، نور ډېر د ښځو حقونه یادوي، ډېر شیان یادوي. خاصه داسې نه ده چې موږ د دې مخالف یو چې د ښځو حقونه دي نه وي، جینکۍ د مکتب ته نه ځي. دا موږ خو د دې طرفداره یو چې باید دا شیان وي، لاړ دي شي که حجاب ورته مراغه کېږي، تعینېږي که بیل ترانسپورټ، بیل صنفونه، دا ټول دې وشي. خو د تعلیم اجازه دې ورکړي، ښځو ته د کار اجازه دې ورکړي، دا په ټوله دنیا کې شته. د یونما له کاره په کومو برخو کې باید رضایت موجود وي، په کومو برخو کې نیمګړتیا وجود لري؟ ښه، یونما خو څه اجرایوي دغه نه لري که نه. یونما خو یو پل حیثیت لري، د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا یو نماینده دی دلته، دوی راپور ورکوي، دوی حالات ارزیابي کوي، هغه که اقتصادي دي، امنیتي دي، د ښځو دي، د ماشومانو دي، امنیتي دي، دا ټول دوی ارزیابي کوي. یو راپور ملګرو ملتونو ته مسؤلیت لري، باید څومره رضایت وجود ولري؟ درسته ده، مسؤلیت هم لري دوی، خو ګوره دلته چې دوی راغلي دي، دوی مسؤلیت شته دی چې دوی باید په کومه برخه کې څه وکړي. خو زه فکر کوم دا د موږ پورې، یو خو د افغانان دي، یو حکومتونه دي، چې حکومت کله د دوی د کار نه راضي دی که راضي نه دی. او طبعا دوی چې دا هرکلی کړی دی، دا ښه خبره ده چې حکومت له دوام هرکلی کړی، خو بیا بیرته امیدواري دا ده چې تاسو باید ملګرو ملتونو سره افغانستان ونښلوئ. ښه، خو ملګرو ملتونو سره بدون له شکه دا خو د دوی دغه دی چې خپله حکومت باید هڅې وکړي چې څنګه کولی شي دنیا قانع کړي چې دوی په رسمیت وپېژني، یا دوی باید څه وکړي چې دنیا دوی په رسمیت وپېژني. خو یو څه کار به دوی کوي، یو څه به ملګري ملتونه یونما به وکولی سي په دغه یو کال کې چې وغځېد د دوی د کار موده نړۍ سره اسلامي عمارت ونښلي؟ نه، دا خو ګوره د یونما هغه بیل ده، د دوی په دغې پالیسي کې خو دا نه شته چې دوی به دا کوي چې دا حکومت تاسو په رسمیت وپېژني. دا خو د حکومتونو کار وي چې هغه خپله په خلکو ځان په رسمیت وپېژني. هلته څه شی کم اقدامات دي چې حکومت یې باید وکړي چې دوی په رسمیت وپېژندل شي؟ د اسلامي عمارت غوښتنه له یونما څخه په ځای او که بې ځایه ده؟ ګوره اسلامي امارات خو چې دی، دوی خو له ټولې دنیا سره دوی غواړي چې ښه روابط ولري، له همسایګانو سره یې ولري، له منطقې سره یې ولري، دوی په رسمیت وپېژندل شي.
خو دنیا هم ځینی غوښتنه لري کنه دنیا هم غوښتنه لري په اشاره ملګرو ملتونو ته کې اسلامي امارات وای لاغه سره باید وصل سو خو درسته ده اوس خو ملګرو ملتونو خوارته چې هر چا موقف واضح ده د امریکا موقف هم واضح ده د پاکستان او د ټولو دنیا او د ملګرو ملتونو واضح ده کنه اوس د دوه کانفرنس او حکومت په کې اشتراک نه کنه دا چې خو شو که خو نه شو دا بیل بحث ده کنه نور ډیرو دغه خلکو په کې اشتراک وکړ د افغانستان په نمائندګۍ یا د یو ټولنې په نمائندګۍ باندې نو خبره د دې چې تر موږ غواړو افغانستان غواړي چې د ملګرو ملتونو غړیتوب ترلاسه کړي دغه لپاره خو دوی باید لابي وکړي دوی باید هڅې وکړي دوی باید ځینې اقدامات وکړي یو څه نه به تیریږي یو څه به ترلاسه کړي اما دلته هر بیرونی ادرس چې په افغانستان کې کار کوي یا راځي اسلامي امارات له هغه څخه غوښتنه دا کوي چې تاسو حقیقي تصویر نړیوالو ته وړاندې کړئ حقیقتونه ورسوي بلې دا په څه معنا یعنی دغه اداره حقایق نه دي رسولي نو تاسو دا چې هیڅوک د افغانانو دغه نه دي مړه کنه چې هغه هر څوک خپلې ګټې لري هر هیواد او دلته د ګټې مهمې دي هیڅ هیواد نه غواړي چې د اسلامي امارات په سر باندې د امریکا او د ملګرو ملتونو یا د دنیا دښمني په سر واخلي ډېر دوستانه هیوادونه شته فرضاً چین له افغانستان سره اوس ډېرې ښې اړیکې لري خو په رسمیت خو یې نه دي پېژندلي خو هغه نه غواړي چې د ملګرو ملتونو یا د امریکا دښمني ورته غاړه شي نو درسته ده ښه تصویر د دوی وړاندې کړي خو دا د هغوی پورې اړه لري کنه یا ځینې داسې هغه دي چې اوس امنیت فرضاً ډېر زیات ښه شوی دی په امنیتي برخه کې ډېر پرمختګ شوی دی په نورو برخو کې هم داسې پرمختګونه شته که نه شته دی خو توقع دا کوي چې ښه ښه کارونه هم باید یاد څه نیمګړتیا هم ورسره دا کار څه وایي خو داسې ده چې دوی خو دنیا چې ډېر دغه کوي هغه د ښځو حقونه دي د نجونو مکتبونه دي یو همشموله حکومت دی چې د دنیا او د دې همسایګانو د منطقي غوښتنې خو اکثره دغه دي که نه خو چې دې کې څومره کار شوی دی او که د دنیا دغه غوښتنې ومنل شي نو بیا ډېر امکان شته چې په رسمیت ګیله دا کېږي چې نړیوال ادرسونه منفي یادوي خو مثبت یاد نه کوي نو دا خو د دوی خپله پالیسي په بنیاد باندې دوی خپل هغه کوي سیاست کوي او خپل شیان یادوي نو هغې کې خو سړی تغییر نشي راوستلی د یونما خپله حضور په افغانستان کې کوم تاثیرات لري ډېر زیات تاثیرات لري که یونما نه وي خو افغانستان یعنی کومکونه به کم شي او هغه تصویر چې دوی ملګرو ملتونو ته وړاندې کوي چې دلته بشري ناورین دی خلک ضرورت لري ماشومان ښځې او فرضاً سیلابونه راغلي دي یا زلزلې شوي دي که دوی نه وي خو دغه شیان دغه رابطه به د دنیا سره به ډېره مشکله شي اعتبار ختموي یعنی د افغانستان به انزوا ته لاړ شي او بل دا ده چې د دنیا سره به رابطه ډېره کمه شي نو د یونما شتون په افغانستان کې ډېر ښه دی دغه سلسله به تر کله دوام پیدا کوي چې دوی به دغه موده غځوي دا خو نو کال په کال باندې دوی هغه کوي که نه تمدیدېږي د دوی ماموریت نو دا دوی پورې اړه لري د دنیا پورې اړه لري چې تر کوم وخته پورې دوی غواړي هغه وخته پورې دوی رایه ورکولی شي که چیرې فشار دوی غواړي په امارات وارد کړي فشار په اسلامي امارات راځي که په ولس یاره داسې ده که دلته خو ولس که هر څه کېږي که بندیزونه لګېدلي دي که نور تعذیرات رالګېدلي دي خو ولس متضرره کېږي حکومت هم کېږي درسته ده ولې ډېر زیان خو یې عامو خلکو ته رسېږي نن که چیرې فشار راوستل کی په چا باید څه ډول راوستل سي داسې ده چې موږ په کوم حال کې یو موږ څه کوو په کومه لاره روان یو که نه موږ اول ځان ارزیابي کوو زموږ مقابل لوری څوک دی او مقابل لوری غوښتنې څه دي او موږ څه کوو اوس خو اسلامي امارات هم ډېرې غوښتنې چې د دنیا دي هغه نه مني که نه او فرضاً د ښځو د دفترو کې کار کولو اجازه فرضاً مکتبونه خلاصېدل یا ځینې نور داسې دغه شیان شته که نه چې هغه دوی نه دي منلي تر اوسه اما ولسونه بیا جلا غوښتنې لري دوی وایي چې که هر څه تاسو په خپل منځ کې لري باید فشار پر ولس رانسي نړیوال ادرسونه د حقوق بشر موضوع یادوي دلته باید د بشر حقوق تامین سي نه دا چې تر فشار لاندې راشي متاسفانه څه چې کېږي هغه به عام خلک متضرره کوي بدون له شکه خو د افغانستان خلک باید د حکومتونو د سیاستونو ښکار نه شي ولې متاسفانه چې دا شوي دي کم تعذیرات چې اوس په افغانستان لګېدلي دي بانک زمونږ پیسې چې هلته دغه شوي دي کنګل شوي دي یا بانک دلته کوم سرمایه گذار راځي سرمایه گذاری کوي هغه پیسې نشي ټرانسفر کولی افغانستان ته نشي راوړلی دا هم عام خلک یې متضرره کړي دي نو عام خلک ډېر متضرره کوي نسبت حکومت مننه کوم درنو لیدونکو دا ملرو بیا هم خیر الاس مارج صاحب ملګري ملتونه او اسلامي امارات یا افغانستان به یونما څومره وکولی سي سره ونښلي یو ځای کې اوس یوازینۍ لاره د نړیوالو سره او د خپلو ملګرو ملتو سره همدغه یونما دفتر ده د ده شتون په هر حالت باندې افغانستان ته ګټه لري
خو خبره باید موږ ډیر زیات هغه ونه کړو. موږ باید یو شته فکر وکړو، دا ملت هم په دې پوه ده او باید پوه سي، باید پوه کړو. هره اداره، هره خیریه موسسه، هر بهرنی کوم تشکیل چې راځي کوم بل هیواد ته، خصوصا افغانستان، دا خپل اهداف لري، خپلې موخې لري، خپل مقصد لري. بدون له مقصد والله خیرات هم بدون مقصد نه ورکوي. لوی لوی نړیوال استخباراتي ادارې د همدغو خیرو، د همدې موسسو، د همدې ملل متحد ادارو مختلفو جهاتو نه خپله پالیسي، خپل اهداف مخې ته وړي. والله که د پولیو واکسین دپاره هم یو ټیم راځي، دغه په څنګ کې یو پروګرام، یو استخباراتي، یو شی بل هیواد ورکوي. مارج صاحب، دلته سوال دا ده چې موږ باید څه ډول استفاده وکړو دغه ادرسو نه؟ موږ هیڅ وخت باید څوک ملامت نه کړو. که څنګه څوک ملامتو چې فلانۍ مداخله کې په خاره کې دست خارجا بود، مداخله خارجا بود، بیا نو هغه صحیحترین سیاستمدار همدی و، همدا وه چې پردي دول ته ګرځېدله. کله چې جنګ د تا هیواد ته راغی، تا په جغرافیه کوه ناکام د جنګ دی، ووایه که ونه کار صحیح جګړه یې تا په هیواد کې ده. کله چې موږ د احمدشاه بابا ستر بابا په وخت کې جګړه به یا په اصفهان په مشهد کې، یا په ډیلي و سمرقند و بخارا کې وه، موږ کامیاب وو، ځکه جګړه یې له سره دو ویستله. دا د فرعونیانو سیاست هم دو. اصلي خبره دا ده، هر تشکیل هر څوک چې راځي، ما ویلې چې دوی خپل اهداف دي، اما د دولت دپاره، د ملت دپاره او فرصت ده. که یو راځي، که سل راځي، سل فرصت دي. که استازي راګل کېږي، یو که سل، سل فرصت دي. که یو، یو فرصت ده. که چیرې ته مدیریت کړی شي، ته ورته پروګرام ولرې، ته پالیسي ورته ولرې، نو په هغه وخت کې حتی هوښیار ملتونه، دا ما بار بار ویلي، بیخي تکراري څه، چې دغه هوښیار ملتونه، هوښیار دولتونه د پردو له جګړو نه ګټه پورته کوي، هلته تغییراتو کې ګټه پورته کوي. اوس ما د پاکستان کې رئیس جمهور ولسمشر هم نوی څه، لومړی وزیر هم، تشکیلات ور څه، که بل څوک پهله دې نه ګټه پورته کوي. تاسو ویل چې جګړه باید له افغانستان څخه ووځي. احمدشاه بابا د مور نصیحت هم همیشه احمدشاه بابا ته دا و چې زویه جګړه افغانستان ته مه راوړه خپل کور ته. نن په افغانستان کې جګړه نشته، خو شاوخوا ته شته، یعنی موږ بیرته هماغه پالیسي تعقیبوو چې جګړه له افغانستانه وتلې. نه بالکل، دا خو وتلې ده، صحیح ده. موږ داسې هم نشو ویلی په سوله امنیت ته، ځکه چارواکي لا تر اوسه کانکري دیوالو شاته دي. دا مثلا نړیوال دې ته ګوري، دلته یو بس و درې هفتې مخکې همدا بس په نړیواله کچه یاد څه چې چارواکي لا تر اوسه کانکري دیوال لري، په سرې موټرې ګرځي، باډیګارد ګرځي، دوی ته شک پیدا کېږي، دا شکونه باید لرې کړو. مثلا یو مجله ده په امریکا کې نن اعلان کوي چې امریکا غواړي افغانستان منځوي کړي، یا داسې کړي، یا داسې کړي. دا صحیح ده چې شربي یا مثلا امریکا کوي، نو چې امریکا یې کوي، پلمې دلته ورته جوړېږي. یعنې دغه شرایط چې موږ وایي، نړۍ وایي، علما وایي، یا بل څوک وایي، دا خو اصلي د افغانستان د ملت هم دي. وخت تاسو سوال غازي خیل نه وکړه چې فشار په چا راځي. فشار تړلی ده عام په طالب، په چارواکو، په ملت. دا تړلی ده، لازم او ملزوم ده، لبل به لرې کېږي هېڅ وخت. که دولت باندې فشار راځي، ملت باندې راځي، که ملت په دولت راځي. که چېرې دغه فاصله لرې سوله، بیا نو انارشیزم و ګډوډي و بېګانتوب و ورانی راځي. مارج صاحب، څو سوالونه په مشخص کې راته ځواب کړي. اول، یونما که چیرې غواړي ملګري ملتونه له اسلامي امارات سره واصل کړي، باید کوم څه وړاندې کړي ملګرو ملتونو چې هغه وعده رسي؟ د هغوی شرایط او د ملت شرایط به دواړه سره وصل شي او لاره د حل ورته پیدا کړي. دواړه دې ومني، دواړه ته د قناعت ورکړي چې هغه دې ومني، دا د هغه ومني، مشکل حل ده. یو منځګړتوب دې ومني. اسلامي امارات ته باید څه وړاندې کړي چې وعده رسي، تر څو شرایط د ملګرو ملتونو ومني؟ د دې خواسي چې دې مثلا وایي، مدیتونه ران لرې که، تور لست مې لرې که، نړیوال سره تعامل جوړ که، د دې خواسته دا دي او مسایدتونه دي. او د هغوی خواسته دا ده چې دوی باید مکتبونه د نجونو کچې خلاص کړي، ښځو ته حقوق ورکړي، او په اداره کې نورو پاک سپېڅلې با تجربه مسیحي کسانو ته چای ورکړي. دغو ته شرایط مسایل چې مشکل نه لري، که چیرې بیا کومه خوا مشکل جوړوي، همدغه یونما او نړیوال بیا په زغرم دوی باید څه ملامت شو. یونما به څومره وکولی سي ملګري ملتونه له اسلامي اماراتي افغانستان سره واصل کړي؟ یو نما دفتر سره لګه سوال ده، د شاته لولز و زبر ځواک کې وادونه
خصوصا ناتو امریکا د دې شاته برنامه لري ملګرو ملتوم د ساده نه درا لګلای دې لپاره لګلای چې خپل اهداف کنټرول کړي نو بینام زور لري قوت لري کوه غواړي کولای شي قناعت ورکړي هم نړیوالو ته هم طالبانو ته اصلي د ستونزو ټکی چیرته ده اسلامي امارات کې که ملګرو ملتونو کې چې دوی فاصله لري په خپل منځ کې فاصله نه لري دغه نړۍ منتظره د اوکراین جګړې ته او د اوس د حماسو مثلا د فلسطین دغو مسایلو ته ده دغه سیال سي بیا نو پام افغانستان ته کېږي اوس خپل امریکا هم په ټاکنو کې مصروفه ده روسیه هم د اوکراین په جګړه کې ده ځکه دغه وضعیت په سکون حالت کې پاتې ده او انتظار حالت ده بل مشکل موږ هم لرو تر اوسه پورې افغانستان کابینه موقته ده دغه بد موقت حالت نه ووځي دم یو شک پیدا کړی چې کېدای شي دوی موقتي اصلي حکومت به وروسته راځي دغه مسله باید یو خپلواک په توګه باندې حل کړي بیا په هغه وخت کې اعتماد د نړیوالو نور هم زیاتېږي اعتبار د نړیوالو نور هم زیاتېږي او دغه کورنۍ دندې چې دي دا باید ترسره کړي تر هغه چې پلمې جوړ نه شي افغانستان په نړیوال سټیج کې په چوت او لوړ لاس باندې خبرې وکړي غږ وکړي چې موازي د نړۍ پر بنیاد باندې خپل حق وغواړي او دوی ملامت کوي اوس متاسفانه ملامتي زیاته بیرته متوجه کیږي نو ځکه یو نما هم په حالت کې ده چې نړۍ خپل شرایط لري طالب خپل شرایط لري دغه شرایط نیزه کول ورته ستونزمن کاری مننه کوم دیهاتي صاحب د موقت حکومتونو رامنځته کیدل یا دا ډول تغییرات چې نن نړیوال غواړي کاغه مشمول د بین الافغاني خبرې دا مسایل په تیرو کې څومره افغانانو ته نتیجه ورکړي چې اوس باید تمه ولرو اول باید موږ د دې وظایف تعریف کړو بیا د وظایفو پر بنای باید د امکاناتو او صلاحیتونو په محدوده کې غوښتنې ځینې وو یونما د 15 د اګوست نه را په دې خوا دوی اساسي دندې په افغانستان کې لري یوه یې د سولې او ثبات ده چې جګړه پای ته رسېدلې باید دوی هڅه وکړي چې دغه د جګړې پای ته رسېدل په افغانستان کې په سوله او دایمي ثبات بدل کړي یو له وظایفو ده دومه وظیفه یې دا ده چې په افغانستان کې بشري ناورین دی او افغانستان تحریم شوی مستقیما دولتونه له امارت اسلامي سره نړیوال کومکونه نه کوي دا د ملګرو ملتونو د یونما لخوا باید دغه مرستې ترسره شي چې د اوس 14 ادارې د ملګرو ملت د یونما په چوکاټ کې کار کوي چې چا اداره هماهنګي کوي د دغو کومکونو او د ټولې برخې په افغانستان کې د روغتیا نه نیولې تر زراعت تر محیط زیسته پورې او تر ټولو برخو پورې دی مصروف دي چې دغه خدمات ورسوي دیاتي صاحب د فقر په لمنځه وړلو کې د بشري حقونو د نقص په مخنیوي کې په دا ډول مسایلو کې چې هغه مستقیم د ولس په روحیه باندې سر و کار لري یونما څومره اغېزناک تمام شوی تر ننه پورې یونما په دغه موده کې دوه مشکلات د ځان سره لري یوه لوري ته دوی د ملګرو ملتونو او د دنیا سره قانونمند اړیکې لري یو طرف دی د کار بله خوا دې خوا ته د افغانستان سرپرست حکومت دی چې هغه لا تر اوسه د نړۍ سره منظوي دی یعنی په موږ کې هغه په کلي لحاظ ملګرو ملتونو او دولتونو لخوا په رسمیت نه دی پیژندل شوی او دلته هغوی لا تر اوسه اهداف چې د ځان لپاره تعریفوي دا اهداف د ملګرو ملتونو یا د یونما د اهدافو سره مغایر دي دوه لوري لکه دنیای چې تعریفوي او دوی تعریفوي په دې خاطر ده چې یونما وسو شرایطو کې یوه ډېره مهمه دنده په غاړه لري هغه دا ده چې دوامدار مذاکرات باید له ملګرو له سرپرست حکومت سره دوی ترسره کړي په ټولو برخو کې او همدا ډول باید د ملګرو ملتونو سره چې اوس هلته د دنیا د هماهنګۍ مسلې په غاړه اخیستي او تر ټولو مهمه دا ده چې دغه یوویشت قطعنامه د ملګرو ملتونو چې په حقیقت کې دا یوه د لارې نقشه وه د افغانستان سره چې افغانستان د دې په عملي کېدو سره باید د نړیوالې ټولنې یو مهم غړی وګرځي او روبوکو باید لاره همواره کړي دلته چې د دنیا او طالبانو ترمنځ
نونه پاخشی او بالاخره افغانستان دوانی حالات نووزی دلته دوار اړخونه شرایط لري کامل ګرو ملتونو تراسو خپل شرایط د اسلامی امارات په مقابل کې لري او بیرته اسلامی امارات هم د ملګرو ملتونو نن باید یوناما په چا ډیر فشار راولي په اسلامی امارات او په ملګرو ملتونو الیسو دی وخبر درته وکم چې هم یوناما هم ملګری ملتونه دا د یو بل قوا د غوښتنو او خواستو تر تاثیر لاندې عمل کوي ستاسو فکر وی چې دا اولن وارد یو موږ دا په نیک فارم نیسو چې د امنیت شورا ټولو غړو په اتفاق آرا دغه اوویشت قطعنامه چې پریکړه لیک چې د یوناما وظیفه یې تمدید کتلو ثلاثم د مارچ د 2023 کال پورې دا یو له هغو نمونو څخه دی یو له هغو هیڅ څخه دی چې یعنې شرق او غرب د افغانستان ګاونډیان ټول که دلته افغانستان د قضیې په سر سلا شي او ملګري ملتونه وتوانی چې دغه مسله ګنډه کړي نو دا به لاره همواره کړي دا به لاره همواره کړي دې ته چې یوناما خپل وظایف د سرپرست ماته د دنیا ترمن خسر ته ورسوي او بالاخره افغانستان د یو ښه آینده په لور باندې قدم واخلي. موقت حکومتونو موضوع ویل کېږي د بین الافغاني خبرو موضوع دا یغه اساسي شرایط دی بین عامه شمول حکومت په دغه برخو کې باید څه وسي یا دغه مسایلو څومره تجربه ورکړي افغانستان ته؟ راځم زه درته وایم چې د پوندې اول کنفرانس د 2014 د انتخاباتو محصول دولت او د 2013 د انتخاباتو محصول دولتونو وښودله افغانستان دغه فرمولونه چې ملګرو ملتو دنیا مخې ته کړي وو دا بحران زیږوونکي وو د افغانستان ته لوی تاوانونه را په برخه کړل او د جمهوریت د سقوط اصلي عوامل دغه درې په نوم ائتلافي حکومتونه وو. زما باور دا دی چې باید امارت اسلامی د نن په افغانستان کې پراخه قوتونه شته، متخصصین شته، قومي مشران شته، روحانیون شته، باید د دوی سره د مذاکرات او د ناست او د ولاړو لړۍ پلی کی غښتلی کی او د نن باید یو طرف وجود راشي چې د هغوی په ګډون دغه دولت متخصص شي، یو دایمي حکومت متخصص شي او یو حکومت ته ولاړ شي. ام ده ډول د اساسي قانون مرونه باید جاتی سب او د دو د پاره باید لوی جرګه را وغواړي چې دغه مسله تکمیل شي. هغه عامه شمول حکومتونه چې ملګري ملتونه یې وایي او امریکا یې وایي او روسیه او ایران یې وایي هغه د افغانستان په ګټه نه دی، هغه د پردیو ګټې تامینوي. بیا هم هغه ازمایل شوي جنایتکاران د دغو هیوادونو د ګټو دپاره راولي په افغانستان یې تپي چې موږ یې د اوله مخالف یو اوس یې مخالف. مننه دیاتی صاحب، درنو لیدونکو دا ملرو. بیا هم خیر الاس غازی خیل صاحب، ملګري ملتونو او د اسلامي امارات پر وړاندې کوم فرصتونه یوناما په پاتې دنده کې ایجادولی سي؟ یوناما خپل کار کوي خو حکومت ته خو دا یو ښه فرصت دی چې په لاس باندې ورغلی دی او دې فرصت نه باید ګټه پورته کړي که نه. او دا د رسمیت پیژندنې یا څه نورې دا د تعذیراتو لرې کول دا خو یوازې په غوښتنو باندې نه کیږي که نه. اوس د دنیا څلورم یا پنځم قوت هندوستان دی په دنیا کې، مګر د اسرائیلو نه وروسته هغوی په امریکا کې ډېر لابیګران لري، ډېرې پیسې خلکو ته ورکوي چې دوی دپاره لابي وکړي. همدارنګه پاکستان هم لري، ایران هم لري، نور اسلامي امارات هم باید پیسې مصرف کړي. یعنی دوی باید لابي وکړي، دې دپاره لابي وکړي او خپل دلایل وړاندې کړي چې موږ ولې باید په رسمیت وپېژندل شو، د نړیوالو قوانینو په اساس باندې کوم هیوادونه باید په رسمیت وپېژندل شي. فرضاً اطاعت منل کېږي، و اوامر منل کی، اطاعت کیږي، اوامر منل کیږي او حکامیت شته دی، 100% افغانستان د دوی په کنټرول کې دی. نو بیا ولې نه په رسمیت پیژندل کیږي که نه؟ جنګونه نشته، فرضاً ډلې ټپلې نشته، دی پخوا خو ډېر انتحار انفجار او جنګونه کېدل ډېر زیات. نو دې دپاره یعنې زما هدف دا دی چې یوازې په غوښتنو اکتفا ونه شي، دې دپاره باید کار وشي. څنګه کار کولی؟ بانفوزه شخصیتونه چې په ملګرو ملتونو کې دي، په امریکا کې دي، د دوی نه باید ګټه واخیستل شي. فکري مرکزونه تینک ټانکس دي، د هغوی نه
زیر نور دیسی جوینت پروژکتی وشی چی دی خپل دغه کی دا خو یوازې ته د ملګرو ملتونو اسلامي امارات باید ټوله توجه تبلیغاتي برخه ته کی نه ګوره یو خروانی جنگ دی یو فیزیکی جنگ دی کنه فیزیکی جنگ خو شکر دی نشته دی دلته کومه دغه ډلې نشته دی اوس خو دلته روان دی کنه او دروانی جنگ کې دوی څو ډلې لري مخالفي فرزان کنه دوی خپل په دې باندې پیږي چې موږ مخالفین څوک دي هغه په واس کې څلری په واک کې څلری او موږ په واک کې څلرو څنګه کولای شو هغه عامه ذهنیت څنګه خرابوي او موږ د عامه ذهنیت څنګه جوړ کو موږ خپل تصویر څنګه وړاندې کو چې موږ څه کړی دي او دوی څه کړی دي دوی وسه کوي او موږ وسه کوو دا یعنی هدف مې دا ده چې دې کې باید دنیا ته دوی د خپل تصویر یونما باید څه ډول راضي وساتي یونما خود دوی وظیفه ته نه ده چې یونما دوی راضي وساتي ګوره زما تجربه چې کومه ده 2000 یو پوری چې دوی حکومت کړی دی 15 کاله اوس چې دا 3 کاله حکومت کوي اسلامي امارات د هیچا فرمایش نه مني او نه د چا غوښتنه مني دوی په خپله پالیسي باندې روان دي که خدا که خرابه ده که دنیا یې مني که یې نه مني دوی په خپله ولار لري په دې باندې روان دي پرونو نن د اسلامي امارات څنګه ارزوي څومره تغییرات راغلي نه هماغه دغه دی یعنی تغییر خو پکې زه نه وینم هماغه پالیسي چې په د نویمو لسیزو کې دوی لرله له شپږ نوي نه تر 2001 پورې اوس هم هماغه پالیسي ده یعنی څه خاص دغه نړیوالو څومره شناخت لري بلکل دوی خوګوره دا یو خو عمومي دغه دی چې دوی شل کاله دلته دغه وکړه او بل په بل خصوص په دوحه کې چې مذاکرات وکړه نو دوی دنیا کا پیژني دنیا دوی کا پیژني په پالیسیانو د همسایګانو پوهېږي د منطقې هم پوهېږي د دنیا هم پوهېږي نو دوی په ټولو شیانو باندې پوهېږي داسې نه ده چې نه پوهېږي یونما باید په خپل پاتې وخت کې کوم اقدامات په کوم معیار سره ترسره کړي یونما خپل کار کوي اوس ګوره دا د ملګري ملتونو غواړي چې یو خاص استازی وټاکي اوس اسلامي امارات د دې مخالفت کوي خاوس دغه خاص استازي وټاکل شي نو عواقب به څه وي کنه دا لسه لپاره ټاکي خو اسلامي امارات په دې باید فکر وکړي کنه چې زمونږ د مخالفت سره سره دا وټاکه دوی آیا همکاري ورسره کوي کې نه کوي ویزا ورته ورکوي کې نه ورکوي کنه بیا څنګه دې د پاره باید کار وکړي کنه دیونما په مقابل کې دی یو بل ځانګړي استازي ټاکل اسلامي امارات خبرګون وکړي دا خپل په ټاکر کې راځي او دوی خو ښه مثالونه ورکړه فرزند بنن سیوان مثال یې ورته ورکړه د لختر ابراهیمي مثال یې ورکړه دا مثالونه ورکړي چې دوی دندې ناکامې وي که حکومتونه په دې کې مرسته ونه کړي بدون له شکه چې د خاص استازي دوه ادرسه په افغانستان کې ګټه کوي که تاوان نړیواله ګوره ته اوس خو د غرب سفارتونه په افغانستان کې نشته ده یونما هغه یو دفتر یا یو بنیاد دی چې دې کې جرمنیان هم شته دي کې امریکایان یا د ټولو نمایندګي کوي د غرب نمایندګي کوي او دا خاص استازي چې ټاکل کیږي نو هغه دنده خو بیا بیله ده هغه به دې دنده نه دا دنده به دا هغه نه وي څه باید اوسي په عموم کې ولاد څه خوام چې دوی ته یو چانس ده دوی باید لږ فلکسیبل واوسیږي یعنی کات شي مات نه شي او لږ څه تغییرات باید راولي کات شي مات نه شي هدف مې اسلامي امارات دی چې دوی باید یعنی څه دغه وکړي لږ څه غوښتنې د دنیا ومني یا څه نه ورتیر شي او دا یو چانس دی دوی ته ورکړل شوی دی خدای ورکړی دی او دینه باید ګټه واخلي دوی وایي چې کار څومره چانس ورکو بیا ډیریږي دا سلسله خان اوس خو ډیر بد حالات سره موږ مخ یو ځکه چې فقر خو ډیر زیات دی بیکاري فوق العاده زیاته ده خصوصي سکتور ډیر کمزور دی ټول خلک حکومت کې کار نشي کولای که د حالات دغه رواني کدرونه له افغانستان نه وځي د دې عواقب د دې هغه به بیا څنګه بیا خو ډیر خراب باید وزغمل سي نو درسته ده اوس خو خلک زغمي کنه خلک خو زغمي خو تر کله یعنی ځکه حکومتونه مسؤلیت لري چې ولسونو ته خدمات وړاندې کړي کنه باید گذشت ولري یعنی پالیسیانه کې لږ تغییر کرا ولي کنه دا د مکتبونو باره کې د کار باره کې دا په ټولو د اسلامي هوادونو کې خزي کار کوي یعنی خزي مکتبونه مننه غازی خیل صاحب دیهاتی صاحب او مارر صاحب لتا سټولو درنوندونکو تاوده باسونه پرام دې ځای پای تر رسیدي تر اتلون کې پوره مو په خپله سپارم خوشاله شي به لا لدلمو مننه